یو شای چې تاسو معلوموي چې په اسلام څه مذهب خالی نه دی دغه دین نوم ورکړی دی چې دا دین دی دا ویلې چې دا غونډ د ژوند غونډ طریقې کار یو پیرا سیستم دی په اسلام کې روحانیت نشته چې یو سړی لوټ شي په غره شک شینی یا خالی په جماعت شک شینی د الله ذکر کوي اسلام دین اور دنیا دو سارا سره چلول یو اسلام د دغ شي چې ته څه شای ها د دنیا کاوي چې کې دغه پوره چې خدمون خدای پاک په روزی شي خدای پاک په دا روزی کیږي چې دغه ویله جوړ شي دغه روټ تیر شي په دا بندو دغه مسلمان درمی د دغ د مشکلاتینو پرسونیږي دغه یبو دغه بیټه تور کړل کیږي د تو ژوند ور کوي دغه نو انسانون ته میوه ملاویږي خوروک ملاویږي داغه به دا باندې خدای په خوشحالیږي دین اور دنیا یو شایدو دا شای بار بار تو سه سره دا سه ما پریزنت کا وسته چې کیسال یا دا چې ما خبره وي بل طرف ته وړه شي دا هر شای دا هر شای د اسلام او د خدای پاک د خوشنودی د اصل اول د پوره کیږي دا سه میجه هاي څه شای نشي کړلای تر سو چې دا کوم په یو موټی نشي په دا باندې خپل سیاسي یو اجتماعیت پیدون کو دا کراچي وا چې سړی یې مړ کړ په ان آباد و یې هغه لاش بندو هرې پیو دی ورکولې دغه کراچۍ شې څه څلې به نشوله خلکو ورشول چې پښتانه نشوه کړی خو چې د کوم اتحاد و وي سبل ارزي دوه کسان مسجد ویشتلی وي په هغې پولیس باندې چاچا دغه د فایر هپیډ کټ کړی و یخ بچورې ته چاکیم یې ویشتلی وي په هسپتال شي یاد کړی وی راچولی وې چې میږه خو ډکوګون ویشتلی دي هغه ته خو نارملی و دا کیسه کېدله چې هغه پولیسو له تو مډلې ور په غوړه کېدلې او دی ته و انعامینه ور ملاوېدل او هغه بچونو و ډېر انتهایي ذلیلات ژوند دوی په جیل نشي تېراولی خو چې کوم یو اجتماعیت کړی و چې هغه ورغی په هغې پولیس باندې اف آی آر کټ شو روغ لل ورته ننوت یې وکړل 25 لاکه جرمونه پکښې شوله هغه جیل ته یې پولیس والا ولژل او هغه چې کوم بچون وي هغه پشه بری شول دا ویلې چې دغه کوم د کوم په اتحاد او اتفاق شي به انتها خدای پاک برکاتینه یې شي دي هغه یو واقعیادو چې پیغمبر یو پیغمبر ته الله پاک ویي چې زه په تومنه نشتی او بیموري او نه اتفاقی روالو کوم ته ویا چې کیم یې پښه خوښه دو بیا کوم هاند نشا فیصله وکړو چې نه اتفاقی مې نه دو خوښه ده نور دروم درو درمی الله پاک هغه نور پښه ختم کو د اتفاق شي د خدای پاک لوستای دغه نو خپل په خپل تو سی وینستای چې چار خپل مخ په خپل درمی او کاچرم ذاتیات سره کولی قسم په خدای دنیا وه خاروبه کی قیامت خو وی خاروب او هیڅ ګټه وه نه وکی نن چکیم داتا داسه خلک ته د میجه چې په دغه دغه خو راکشي په د حکومتي لیول باندې زونتا یعنی یو قسم د مشرتبا پر د زر خلک ورتا کسي یا ټیکې ورکړل کیږي د میجه په وطن شه ریاست خالی په دغه بنیاد لیدشي چې د مو دغه وطن چې کیمړنګ دی کورینا ړنګ دی بیا زه صحیح یا چې دا چا ړنګ کړل دا ریاست ړنګ کړل خو د ریاست هغه مخ چې هغه حکیم مور ورته بالا شي چې دای په چار وای چې موتیا روډ رو تیر وای موتیا هسپتال رو کړی وای موتیا سکول فنکشنل کړی وای داسې موتا نور سهولاتینه رو کړی وای موتیا امن رو کړی وای هغه شای بیا ریاستو ته لیده نه شي په بربودې شي ریاست لیده شي په کامیابۍ شي یا په مقصد پکښلولی شي بیا دا بیا ریاست خپل وجود نه لري نو د دغه پوره و میږه توسې لشکي ملا رو ټینګوي مختلف طریقې کېدلی شي اولی خو دغه چې دغه ویلفیر ته توسې په هره شخواره باندې کسان ورکستای لکه څنګه سلوشتای وی سلوشتای جوړ کستای او په انا بعد په خپل کې فند سره چاوستای او په خپل ش داس حق ولای شستای چې هغه سلوشتای رو چکشي غوند کوم ور سره رو دریمی دا ویلو مجه څو خپل رو تیروي هیڅ د ریاست ضرورت نشته چې زه دا تک شنه چې ریاست مو ته رو دریمی زه دغه وطن دغه سه باتی مې یشوي نو دا مو ته هیڅ ګټه نه رکوي کوم چې خپل وسول ورکو به دا غونډه چارې رکیږي ویلې مې خپل و جوړوي دا وطن مې خپل بودوي کوم چې ولا یوز تاسو اغه کولې چې د په واس شه دو او بل دته چې کیم داسې ټکا دروم دی چې ټکی کړی دی لای کوي او هغه ټکی بیا لشتي سار ته نه ورا سوي لې مری مردوړې پریش دی د ته هم دا خواس کوي چې د ته هم دا صفه خبره وکو کچیر دی د نه کارنل کمیشن غوړي خو موږ د کارنل نو وشای چې دا هم نه کمیشن غوړي وی چې د من دا ګلا کو چې موږ ته مثال پلان کای دی موږ نه
پیسے پشے کاٹ کو کرنے لیے گوشہ یا خپل حصہ غوڑی اگر چکم ڈپارٹمنٹ نے ٹیکر او خوستی وی اگے گوشہ غوڑی پشے ور چک شیدا تا سلنڈر چک دی اگے گوشہ زنے غوڑی دمن کمیٹی ولا دہشت گردی گوشہ زنے غوڑی دتو طالب رودری مو یہ گوشہ زنے غوڑی رورا تر روشا کوم تا کشنا کوم تا ویا یا چ مت داس تون زادو د مودا غا ٹیکا دو د مون پرون کای پرون کای د مون دغه اسا ڈیمانڈ کوي جو یہ کوم میڑا متفق عادت ادا سے لیار سیکھا کی چکلا تو سرا کوم وداری گو ان شاء اللہ زدہ تو تعبیر یقین دہانی درکاؤ چہ قسم پہ خدائی چکا دے کرنا کارنل روپئے یوڑے قسم پہ خدائی کا یہ ڈپارٹمنٹ درنا یوڑے لے چاہ ڈپارٹمنٹ آگا افسار روبوسی پہ پنجاب شی پہ شری کڑی ہاں دی پسا پڑے والا مار کو پسا پڑے چکم وہ افسار چار نے کہی قسم دے چدہ افسار کا دے منافر چلو تھی او دا غاس و قسم دے کامن کمیٹی والا درنا روپئے یوڑے لے وہ تو خو روشا او کاته په خپل هاور سره داسه کاوه نو بیا خو نه چار نه کیږي داسه بیا تیتو ریپیټ ډېرې پته کیږي چارو کښلې کیږي نو دا غاسې دغه کوم ته مه دا خواستای چې توسې دا غاسې اجتماعیت کاوستای په ځنې ځای شو بیا دا وی چې احتجاجي ضرورت وي احتجاجي نه ضروری دي تر څو چې ته د دنیا ته اوز نه وراسوي خبره نه وکي څوک ته نه وروي هیڅ څوک ته نه وروي سبلا ورځ میټه په 27 تاریخ جلسه دو نو کمپین شتللای وو دا شاول طرف ته چدری میں داتا یوز وی شی چیک پوسٹ جوړ کړی دی انٹری زنه کاوله ایته پرې زو شخو ساغ ډیر گاڑی وی یاره خو څلور پنځه کیلومتر دا گاڑی وی لوړ دی دا خال کې انتهایی دا حرمت وی لوړ دی ذلیلی جی او ورته انوستای اخرن دا چې میړه کړه وره غي میړه خو ور کیس ولی او یا چیک پوسټ اور ولی مور ته ویل چې مثال دا چې انٹری څنګه کاوه تم اوالی خو ته دا غیر قانوني دو چې ته د مو په وطن شته د مو ته چیک پوسټ نه درته جوړ کړی دی اج سپریم کورٹ باقاعدہ بدا بندے آرڈرس دی چتا دا چیک پوسٹ نہ دا غیر قانونی دی دا دے دے پاکستان دے آئین آغا دا یی چ دے چا سرو ڈسکریمینیشن نہ کوي یعنی امتیاز سالو کوي چا سره نہ کوي اے غون سرو برابر درې می پتا ای دینہ بندے ای دینہ نہ پام روٹین شدا پنجاب ش چرتا چیک پوسٹ نہ اشتا دے یا مت دے ویلے جوڑ کڑی دی قسم دے کا یو دہشت گرد پتا بندے نی ولای وی را دہشت گرد تو تا چیک پوسٹ نہ در درې می چیک پوسٹ بندے داغا عام الس در درمی او دا تا زلاوے او دا دے پالیسی پا بنیاد کا وجہ دا خلق زا زلیل کا نن دے پا چیک پوسٹ غاری برتا آگا خلق برتا دارے دلائے ہو نو چھ ترسو تا اوز چگ نکے تا ترسو پرا ڈیمانڈ زنے ہو نکے ترسو پرا تا مزاحمت ہو نکے حصہ نکی جی نو داغا کمیٹی بیا دے میجا چھ داغا کمیٹی کی مشار دائی چھ پستر گے یعنی رین دائی یار ازو دا حوصلہ تا سالوں پیش کا یور خود دا پرا سپڑے ہوائی نو دے دای چې کله هم په تاسو اوس وکړو شپ شپ بھرپور طریقے سره ورته وزستای د می جانا و ان شاء الله هغه نو چې اور تا وردانګم کچاول چې جانان دی پکې کوم چې چیرتا وې سو یوری نتا ځان نه ور وچوي ګړنګی نتا ځان نه ور وچوي چې چیرتا هو وی هو ان شاء الله کوم سره په هر صورت وی لوري نو تاسو ان شاء الله غره بالکل پیغام شي نن الحمدلله الحمدلله د دغه د غرزنګ یو داس برکات تای چې ریاست بیا باندې خوراوی خو یمې جنا بیا ولټا یغه نه پښتنه کیږي چې د ریاست خو د خبره کوي توسه څه یاستای الحمدلله یو دغه ته کیسه سره راسه ولې دو نو دغه و نور هه ان شاء الله هر شي شکیږي خو نشو بزون شه ها همت او حوصله ورو والی چې په افغانستان شي خو یو جنگ راوند دی ډېر وخت نه خو وس هغه جنگ امریکا زنه وځي لاګیا دو و وتلا او وتا وس نوې جنگ به بیا سمات زولې په شروغلی نو کېدای شي چې هغه خلک چې دغه د طالبانو په نامه باندې ټیکاز نه وخصل امریکا رغله افغانستان ته نشل کوله مشه چې د طالبانو دهشتګردي او دغه طالبانو دهشتګردي ختم کول میجه تایم دا ضرورت پاکستان یا فرنٹ لائن اتحادی شو په انا بعد دا کورینه میجه دغه وجه ډنګ د میجه بدارک خلک دغه نه دي د پامینې چرته شختي د غونډه طالبانو په نامه ورته شخ کړی دي چې ز طالب ورکاو او نن دای متواته پوس واته چې دای څوک سپورټ کوي خدای دا وکړي طالب دا په سپورټ کو دغه سه طالب حکومت روح شي خدای ریاست متا دغه ګارانټي رو کولای شي چې سابو داسې نه چې بل ملک چین و بل ورته ټیکا ور کړی چې داسې طالب ختم کاوه بی بیو یې جنگی نه نیو ورته شری کړی وی په یوز دغه نه داری نو په چار دو چمجه د دنیوتا پیغام ور کی چې ورورا زد دهشتګرد نه یو نه د دهشتګردې سپورټر یو نو دغه تا میجه تاسو د لشکې زون ور جواته وی نو چې جهاد کوي کا په کشمیر شي کوي کا په چین شي کوي دا پاک فوج یې کوي د مو نوې نسل وو د ټپک نور کوي نه زده تا تیوري چې ټپک ورته نو د دغه شي پیغام دی.